خرطا جلی دی ز دلتا د غنو په دې سټیشن کې 13 شلو کالونه کار کومه زمونږه دا انسټیټیوټ چې دی اداره چې دا شوګر کراپس ریسرچ انسټیټیوټ مردان دا پړومبې کې په اول ځل باندې په ترناب کې وړوکې غونټه کې سیکشن او بیا په 1952 کې دا په مردان کې یو پوره سټیشن جوړ شو په 1984 کې د دې ته د انسټیټیوټ درجه ورکړې شو او دا یو پول پلیج انسټیټیوټ دی په دې کې نن سبا تقریبا 111 سټاپ دی دا کلاس سکیل 1 نه والے تر دا 19-20 سکیل پورې 111 سټاپ دی زمونږه د اداره چې کومه ده چونکې غنې چې کم دی نو غنې په ټول برصغیر کې د دې علاقې نه د 400 د علاقې نه خور شوې دی او په پاکستان کې لومبي شوګر ملم چې دی نو هغه په تخبایه کې قائم شوې دی په دې وجه د غنې دلته ډېر لوی اهمیت دی د دې ادارې مقصد دا دی چې دا د زمیدارو لپاره د غنو هغه قسمونه راوباسي چې کم کې د ګوړې یا د چینې مقدار هم سی وای او د هغې پیداوار هم سی وای دا زمونږ دا شوګر کراپس ریسرچ انسټیټیوټ په 1984 کې یو فل پلیج انسټیټیوټ شو او د هغې نه پس دې باندې دلته په غنو باندې شوګر کراپس کې چې مونږ کم یادو نو لوی مین شی چې کم دی یا غټ فصل چې دی نو غنی دی د هغې نه علاوه چقندر دی نور داسې قسمونه دي په دې فصلونو باندې دلته ساینسدانان کار کوي د دې دوی د کوششونو په نتیجه کې تر اوسه پورې د غنی تقریبا 40 قسمونه د 1952 نه راواله تر اوسه پورې دوی رایستې دي دغه سره د چقندرو تر اوسه پورې تقریبا 44 قسمونه دوی رایستې دي د 1952 سره چې مونږه کمپیر کو مقابله وکړو په هغه ټایم کې د غنی اوسط پیداوار چې وو هغه ډیر زیات کم وو نن چې دی د غنی اوسط پیداوار زمونږ د صوبې پیداوار چې دی هغه 47 ټن پر هکټر تر رسیدلی دی د غنو ریکوري چې کومه ده چې کومه ده نن نه 50 کال مخکې په 5.5 یا 5.6 کې چلیدله هغه د دوی د کوششونو په وجه 12 نه برابره تلې ده 12 د 14 په منځ کې هغه چلیږي او هم دغه وجه ده چې د غنو د ګوړې د چینې په پیداوار کې د خدای پاک په پزل سره زمونږ صوبه خود کفیله ده او دا خپل استعمال نه زیات ګوړه چینی دلته پیدا کیږي د دې ساینسدانانو چې پاغې کې پی ایچ ډی دی پاغې کې های کوالیفاید کسان دي پاغې کې د بار نه خلکو لویل وی ټریننګونه کړي دي د دوی د کوششونو په نتیجه کې د تخبایه نه علاوه د مردان شوګر مل د خزانی شوګر مل د 400 شوګر مل او اوس په ډی خان کې کله چلته نیر لاړو نو الته د غنی ډیر په لویه پیمانه باندې کا شروع شو تقریبا چې 15 پک شوګر مل وس التم اپریشنل دی روان دي د دې نه علاوه زمونږ په دې انسټیټیوټ کې مونږ وس نوی قسمونه شروع کړی دي نوی د چینیدار یا د خواږه یا شوګر والے چې کم شیزونه دي چې پاغي کې سټیویا سرپرستا په سټیویا کې د غنی په مقابله کې 35 ګونه زیات چینی دي خو چونکه هغه وسه تجرباتي دغه کې روانه ده مونږ وس سره په یو ځل داغه دغه کړی دی وس ان شاء الله بیا به مونږ نرسري لګو نو په دغه باندې به مونږه دا ریسرچ مخکې بوزو خپل زمیدار ورونو ته به مکمل دغه ټکنالوژي ترانسفر کوو د دې نه علاوه مونږ دلته د مشروم کلټیویشن کوو د انسټیټیوټ کې زموږ سره کمیټه سټیټ اپ د آرټ یا مونږ به دا وایو چې جدید ترين لیبارټریم زموږ سره شته دي چې پاغه کې مین لیبارټری چې کوم زموږ دا نو هغه شوګر کین کیمستري لیب دی پاغه کې زموږ مرګره اسماعیل محمد اسماعیل خو کوالیفاید کست هغه پکې کار کوي دا هغه سره شاهد سیب دی او دا پدې کې مونږه د غنو مختلف قسمونو ریکوري معلومو داغي سیسس معلومو داغي فایبر معلومو داغي ریکوري معلومو
او که یو غنی ان کیس په فیلډ کې مولاړي نو زمونږ د ماهرینو ته دا پته لګي چې د دې غنی نه بسونه چینی وزي د دې غنی نه بسونه ګوړ وزي د دې غنی کې فایبر سونه دی د دین علاوه زمو سره د ټیشو کلچر لباټری دا انټومالوجی لباټری دا چې کم ما تاسو ته وختي په دغه کې موې چاغي کې مونږه د زمیدارو چې کم زمیدار دوس کیړې دي یا فیدمن کیړې دي نو دا غیب زایش پکې مونږه کو او هغه مونږه غوی له ورکو چې په خپل پټو کې خواره کی دا غنو چې کم نن سبا لوی مسله د ګورداسپور بورر وته وي زمیدار وته پانکټي وي دا غیر لپاره مونږه پدې کې ٹرائیکوگریما و توایو یو انسیکٹ دی هغه مونږه تیار کړی دی او هغه مونږ زمیدارو توایو چې تاسو دا اولې زمونږه دا کارت په خپل فیلډ کې لګوي په ټو کې لګوي چې تاسو دا مسله ختم شي د پیتالوجی زمونږ سره لیبارشي دا چې پاغه کې مونږه دا مرزونو معلومات کو د غنی د چقندرو د سده نورو فصلونو چې پدې کم مرزونی دا غي معلومات کیږي زمیدار ته مشوره ورکول شي د دین علاوه د غنیچې سونه مسلې دي ټیم په ټیم زمونږ سره زمیدارونه راځي او وی زمونږه مشورې لي او کم چې پروګرس یو ګروور دي خو بیا هم د ز تاسو دا وایم چې د صوبې یو لوی تعداد د زمیدارو هغه د دین نه خبره دي زمونږ د ادارې نه او وی زمونږ سره ډیر کم کوآرډینیشن دي خو چې کم خلک زمونږ سره رابطه ساتي نو وی د دین ډیره برفوره پیدا لري او ډیر خوشاله دي دا ریسرچ نه علاوه زموږ سره د یونیسکو سټوډنټان راځي هغه ته موږ ټریننګ ورکو د بار ملکونو د ادارو سره سنځدانانو سره زموږ رابطي زموږ میټیریل هغه ته ځي هغه خپل میټیریل موږ لراکې د دین علاوه کم نږدې ملکونه چې دی افغانستان شو ترکمنستان شو تاجکستان شو دا غوی ډیر سنځدانان دلته چونکه وس موجوده حالات دا سیدی چې خلک ډیر آزاد دغه نه کوي خو شپګته کاله مخکې باغوی دلته راتله ډیر فریکوئنتلی باغوی ویزټس کول راتله با په کال کې دوه پیرې درې پیرې او د دې ځینې به فائدې غستې د دین علاوه زمو سر چې کم فیلډ دی تقریبا 70 ایکرز ایریا زمو سره جوړیږي نو هغه کې مونږه مختلف قسمه تجربه کو او ډیر لګون ته ځي چې زموږ سره پاتې شي یا 10 کړ یا 12 کړ نو پاغه باندې مونږه چې کم د تجربه نه بعد زموږ کم قسمونه راوځي نو هغه مونږ ملټی پلی کو چون کې دا ډیر لګ دی ډیر لګ زمیدار د دینه مستفید شي خو به هر حال بیا هم زده صوبې زمیدارو ته دا درخواست کوم چې دوی د راضي زموږ چې کم نوې قسمونه دي ک 15 منوړي لس منوړي دوی به په خپل فیلډ کې ځان لسی واقعي دوی ته به د دغه فایده رسی او دین علاوه مونږ دا کوشش کوو چې مونږ دا سه چرته د سیډ ملټیپلیکیشن د پاره مونږ دا سه مکی وګورو په خپل صوبه کې او پېښور ویلی نه بار دی خان کې چې په تیزه سره مونږ په دې دا ورایټي سه واکو چې د دې زر تر زر پیدا زمیدارو ته ورسی د دې ادارې د زمیدارو په ترقه کې یو ډیر لوی کردار دی اغه وس مارکیټینګ چونکه زمونږ په کنټرول کې نه دی او 13 23 کالونه زمونږ د ملک او بین الاقوامي حالات داسې شو چې زمونږ وندي ملکونو سره د ګولې یا د چینې غ ایکسپورت بند شو کې چې دغه مسله نه وي شوه نو نن سبا به زمیدار ډیر په بره تلو د یو غنی د لاسا دوی ته به ډیر خولې ریټرن راتلو د زمیدارو وز د غنی د پاس ډیر پاسانه باندې هغه د یو جریب نه 15 لښ پاره سپور اغستې شي دا غری کوري خښوي دا غی یل خښوي دی دا ټول د دې ادارې د کوششونو نتیجه ده چې دوی ته قسمه قسم اپ ټو ډیټ وسم زمونږه تقریبا چې اته ورایټیز دي خو زمیدار بیا هم دا غینه نه دي خبر پټوله صوبه کې غوې د قیو 7-400 کری نو غم زمونږ ورایټی د مونږ دا غې بد نه وایو خو دا غینه و زمونږ سره خن نوی قسمونه راغلي دي
مونږ زمیدارو ته دا خواست کوو چې راځي لګ لګ ځان راوړي او په خپل ملټیپلای کوي.